له هغه نړۍ په سترګو لاسونه یخی چې فکر یې نه کاوه یو ورځ دی وویني. د کابل دی روختون کې هغه په هانتونی زده کوونکی وینو چې بریدګرو یې ماښام نارامه کړ. شل کلنه سوریا د برید شیبې یادوي او له خپلې بې وسۍ کیسه کوي. مش کلاس کو په وخت چې دغه انفجار سو بیا موږ غوښتل چې کښته سو دوه منزل سو موږ نسو کولای چې کښته سو ځکه چې انفجار بیا سو بیا موږ د دوه منزل څخه وغورځېدو کښته ځینې نجونې ټپي سوې. د ټپیانو ډیره برخه د کابل ایمرجنسی روغتون ته وړل شوي. په برید کې څو زده کوونکي ښوونکی عام کاریګرو او پولیسو ته مرګ ژوبله اوښتي. په ټوله کې څلور ټپیان موږ ته راوړل شوي چې نولس یې بستري دي او پنځه یې وروسته له درملنې رخصت شول. له بده مرغه یو یې ومړ او په ټپیانو کې د دریو حالات نازک دی. کرۍ شپه د افغان امریکایي پوهنتون او ورتیرمه د نابینایانو په ښوونځي کې د وسلوالو بریدګرو او افغان ځواکونو ترمنځ نښتې وې. لس ساعته وروسته د سهار پر مهال ډزې غلې شوې او د بریدګرو مټې له بریده پرېوتې. خو د ویجاړیو نښې لا وې. دا دقیق هغه ځای دی چې ځانمرګي بریدګر په چاودېدونکو توکو بار موټر همدلته چاولی دی او بیا له دغې لارې نه د افغانستان امریکایي پوهنتون ته نور وسلوال ورننوتل. که څه هم په افغانستان کې هر ځای بریدونه او چاودنې او دا ډول پیښې نوې خبره نه ده، خو څه چې ټکان ورکوونکي ده هغه یو تعلیمي مرکز ته د بریدګرو ورننوتل وو چې د ډېرو قهر او غوسه یې راوپاروله. پر پوهنتون دا برید داسې مهال کېږي چې جګړې او نښتو په ټول افغانستان کې د ګڼو ښوونځیو دروازې تړلې او څه خو د همدا ډول پیښو په ټس کې سوځېدلې چې د ډېرو ماشومانو راتلونکي یې تیاره کړې. نجمه زلا، بی بی سی، کابل.